ټرمپ د سرتیرو په ایستلو کې د ځنډ له امله د امریکا پر حکومت نیوکه کړې. د امریکا متحده ایالاتو پخوانی ولسمشر ډونالډ ټرمپ د جو بایدن پر حکومت نیوکه کړې چې ولې له افغانستان د ځواکونو ایستلو موده وغځوله. ټرمپ ویلي د مې تر لومړۍ نیټې د ټولو پوځیانو ایستل ممکن دي او د بایدن اداره باید ټول پوځیان تر ټاکلې نیټې راوباسي. ټرمپ په دې اړه په خپره کړې اعلامیه کې ویلي چې د عسکرو د پاتې کېدلو لپاره هیڅ دلیل نشته، نو څومره چې ژر کېدلای شي باید خپل ځواکونه راوباسو. نوموړي زیاته کړې په افغانستان کې 19 کلنه جګړه کافي ده او اوس د ځواکونو د راایستلو وخت دی. د ټرمپ په مشرۍ د امریکا مخکنۍ ادارې طالبانو سره د تړون له مخې د مې تر لومړۍ نیټې د ټولو ځواکونو د ایستلو ورځ ټاکلې وه، خو بایدن اعلان وکړ چې د دوی پوځیان به د 2020 کال د سپټمبر تر 11 نیټې افغانستان خوشي کوي. دا په داسې حال کې ده چې تېره ورځ د سپینې ماڼۍ د ملي امنیت شورا رئیس جک سالیوان ویلي چې د دوی ځواکونه د بایدن په اعلان کړې نیټه وځي او هیڅوک د ضمانت نشي ورکولای چې د ځواکونو له وتلو وروسته به هلته څه پیښیږي.